بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایم. نن موږ او تاسې د مایکروټیک راوټر کورس اړوند په دې باندې غږیږو چې څنګه کولی سو یو یا څو ورچوال SSID جوړې کړو. SSID سروس سیټ آیډنټیفایر عیناً د وای فای په شکل کار کوي. مثلا دلته موږ راځو وای فای ګورو، لکه د آفیس 111 دغسې یو ورچوال SSID په مایکروټیک راوټر کې جوړې کړو. هغه که یوه SSID وي یا څو SSID وي. راځم کنیکټ کېږم ان باکس له طریقه مایکروټیک ته راځو. په مایکروټیک کې موږ وایرلس برخې ته راځو. وای فای انټرفیس ته دلته موږ راځو، د پلس علامې باندې کلیک کوو، ورچوال ټاکو. په ورچوال کې SSID ته یو نوم ورکوو، مثلا ګیسټ. ماسټر انټرفیس باید WLAN 1 وي، دا اصلي انټرفیس ده. په دې کې کار نه لرو، ماسټر انټرفیس باید همدغه وي. خپل نوم ورکوو SSID ته، راځو دا اپلای کوو. د دې په خوا کې چې نوم ورکوو دلته هم راځم، جنرال کې هم نوم ورکوم چې ګیسټ. اپلای اوکې. راځم یو بل انټرفیس هم جوړوم، ورچوال وایرلس سټوډنټس. دې ته هم دلته نوم ورکوم په جنرال برخه کې نیم. دا په دې خاطر ماته به هم دلته سټوډنټس ښکاري، او هغه څوک چې دلته وای فای کې هغه ګوري چې هغه سره وساسي، دوی ته به هم سټوډنټس ښکاري. اپلای دلته مو هم وټاکو، اپلای اوکې. اوس راځم سیکیورټي پروفایلز برخې ته. دلته موږ تاسو پلس باندې کلیک کوو، نوم ورته ورکوو چې ګیسټ. موډ ډاینامیک کې authentication type ورته ټاکو، wireless protected access and version 2. د دې په خوا کې یو پاسورډ ورکوو د ګیسټ SSID ته چې موږ یو ورچوال جوړوو، هغه کنفرم کوو. اپلای اوکې. بیا راځم یو بل پروفایل هم جوړوم چاته، سټوډنټس ته. موډ ډاینامیک کې authentication type ورته ټیک مارک کوو. د دې په خوا کې راځو، دې ته هم یو پاسورډ ورکوو چې اپلای. البته او کرکټر یې مې ورکړي، دا باید اته کم. کنفر اپلای اوکې. کله مې چې دا برخه وټاکله نو راځو وایرلس انټرفیس ته، سټوډنټس برخې ته راځو. دلته ورته شی کوو سیکیورټي پروفایل، موږ هلته جوړ کوو، ورته شی سټوډنټس ته، سټوډنټس اینډ اپلای اوکې. دې په خوا کې راځو ګیسټ ته هم سیکیورټي پروفایل ټاکو، ډیفالت حالت نه یې باسو، ګیسټ اپلای اینډ اوکې. کولی شو کمنټ هم ورکو، مشکل نشته. اوس راځم برج ته راځم. دا باید له مین برج سره وصل کړو دغه پورټونه. راځو د مین برج برخې وګرځو، کورس ته راځم. دلته ورته پلس علامه باندې کلیک کوو، راځو انټرفیسز، کوم انټرفیس و او سټوډنټس برج خو موږ تاسو ته معلوم ده چې همدا مین برج ته. اپلای اوکې. کمنټس هم ورکولی شي، مشکل نشته. راځو ګیسټ سټوډنټس مو وټاکو، ګیسټ اپلای اینډ اوکې. اوس راځم خپل مثال په ډول یو زده کوونکی یا یو بل څوک چې هغه د مراجعینو له ډلې څخه وي، راځي وای فای چک کوي، خپل موبایل یا لپټاپ کې وای فای ان کوي، نو هغه ته به ښکاره شي چې یو ګیسټ د یو سټوډنټس د دې سره هم کولی شي چې د وای فای له طریقه وصل شي. په دې طریقه موږ تاسو کولی شو چې ورچوال سروس سیټ آیډنټیفایر په مایکروټیک راوټر کې جوړ کړو.